بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طول ناول بانجور تویلج ناظم عیاض صاحب ډیره زیاته شکریہ ادا کوم چې په دې مصروفه ټایم کې راغی او زمونږ دې پروګرام له خپلا ورکړه. څومره د بهر میلمانه چې راغلي د ټولو د زړه د کومې نه شکریہ ادا کوم. او د ګورتۍ کم فاینل چې هغو نن وګاټو هغو ته د خپل طرف نه او د خپل دیوان بټ د کلي د طرف نه مبارکي ورکوم. او کوم چې بایلل دی نو انشاءالله غولم دا ډاډ ورکوم هر جیت چې دی دا د کیل یوه حیصه ده. په دې باندې دې نه خفه کیږي او خپل دغه دې جاهري ساتي. انشاءالله داسې وخت به راشي چې هغه به هم خپل فاینل درسره وي. د دې نه علاوه تاسو چې په دې لنګ تنګ ځای کې دا دغه کوئ مونږ ته په دې خبره باندې ډېر زیات افسوس دی. خو انشاءالله زما د سره د خپل غریبۍ د طرف نه دا لوز دی چې په را روان جرنل الیکشن نه مخکې که زمونږ د جب نه او که د پالټۍ نه خو زه به تاسو له په دې ګراوند کې خپل پوره کوشش کوم او د خپل وس مناسب دې نه علاوه چې په دې روژه کې کومو کسانو ځان کړول دی او دا تورنمنت یې جوړ کړل دی په دونه ښه طریقه باندې هغو دې ځیکې ته راورسو چې د هغې مشران ایاز دی دا ایاز دی شاهد دی او سلیمان دی. د خپل طرف نه هغو له د نغد چیک اعلان کوم چې راشي او در وایي.